Assalamu alaikum. Lecture number 5 Introduction to MS Office या Microsoft Office. What is Microsoft Office? Explain in detail. لورنۍ lecture دی په تفصیل سره به د MS Office introduction دو نو دا زموږ څه چې کوم دی یو سافټویر دی هغه اپلیکیشن سافټویر دی د MS Office اونر څوک دی هغه زموږ سره بیل ګیټس دی نن سبا چې کوم سی او دی چیف ایگزیکټیو افیسر هغه ستیا نادیله ده پبلش شوی کله دی نو په 1990 کې MS Office پبلش شوی دی پس ورجن پبلشر څوک دی مایکروسافټ کمپنی ده راځو ډیفرنٹ ورجن اف MS Office د نن پورې د MS Office کوم ورجن راغلی دی د وخت سره سره سافټویر اپډیټ کیږي نو زموږ سره چې کوم فرست ورجن دی په Office 95 نو په 24 اگست 1995 کې راغلی دی Office 97 په 20 جون 1997 راغلی دی Office 2000 په 7 جون 1999 کې راغلی دی Office XP په 31 مئی 2001 کې راغلی دی Office 2003 په 19 اگست 2003 کې راغلی دی Office 2007 30 जनवरी 2007 کې راغلی دی Office 2010 په 15 اپریل 2010 کې راغلی دی Office 2013 چې کوم دا په 29 जनवरी 2013 کې راغلی دی Office 2016 په 22 سپتمبر 2015 کې دی Office 2019 په 24 سپتمبر 2019 کې دا مختلف قسمه ورجن دي چې وخت سره سره سافټویر اپډیټ کیږي په دې کې ډیفرنٹ ورجن راغلي دي اوس راځو میجر ټاسک چې هغه په افیس کې کیږي نو هغه کوم میجر ټاسک دي چې کوم زموږ سره په مایکروسافټ افیس کې کیږي نو اورنۍ میجر ټاسک چې کوم دی یو ډاکومنٹ کریټ کول یا د یو ډاکومنٹ ایډیټ کول دا موږ په مایکروسافټ افیس کې کولی شو دویم چې کوم دی سپریډ شیټ دی دریم پریزنټیشن دی څلورم ډیټا انټری ده مینلی په MS Office موږ په کوم ځای کې استعمالو نو مینلی MS Office استعمالیږي هغه په بزنس کې یو بزنس سافټویر هم دی او په بزنس کې استعمالیږي یا د ایجوکیشن پرپس کې هم استعمالیږي نور داسې مختلف فیلډ کې استعمالیږي هم مینلی موږ په بزنس یا په ایجوکیشن کې د مایکروسافټ افیس استعمال کوو دا د مثلا کمبینیشن دی د مختلف پروګرام خو مینلی په دې کې موږ څلور پروګرامه زده کوو مایکروسافټ افیس is the combination of the following four program چې کوم ته موږ مایکروسافټ ورډ وو مایکروسافټ ایکسل مایکروسافټ پاورپوینټ او مایکروسافټ ایکسس راځو سپریټ انټروډکشن دو د هر یو مایکروسافټ ورډ چې کوم دی نو دې کې مینلی زموږ سره د ډاکومنٹ کریشن او د ډاکومنٹ ایډیټینګ کیږي فار ایگزامپل یو سی وی جوړول ریزیومي جوړول لیټر لیکل اپلیکیشن یا سرټیفیکیټ وغیرہ ډیزاین کول موږ په مایکروسافټ ورډ کې کوو دغسې MS Excel چې کوم دی زموږ سره د اکاونټینګ سافټویر دی په دې کې موږ سیلري چارټ جوړو بلینګ څومره چې د بلینګ استعمالات دي هغه موږ په ایکسل کې کوو داسې سټوډنټ ریزلټ شو میتھمیټیکل کیلکولیشن شو مور دین 20 پرپس لپاره موږ MS Excel استعمالولی شو دغسې زموږ سره مایکروسافټ پاورپوینټ دی چې په هغه کې موږ پریزنټیشن تیارو فار ایگزامپل د ټیکسټ پریزنټیشن دی رائټینګ کې یا د ایمیج پریزنټیشن دی یا د ویډیو پریزنټیشن دی یا دغسې د انیمیشن دی MS Excel څه ته وایي دا فورث پارت اف د MS Office دی په دې کې موږ ډیټا سټوریج کوو فار ایگزامپل یو ډیټابیس جوړېده یا ډیټا انټری کې نو دا څیزونه چې کوم دي دا موږ په مایکروسافټ افیس کې کوو اصل کې مایکروسافټ افیس چې کوم دی دا کمبینیشن اف فیل پروګرام دی خو مینلی په دې کې MS Word MS Excel MS PowerPoint او MS Access کوو دا زموږ سره لورنۍ لیکچر وو په نیکسٹ لیکچر کې به موږ پریکټیکل شروع کوو چې مایکروسافټ ورډ به موږ څه کوو مایکروسافټ ایکسل به څنګه کوو او مایکروسافټ پاورپوینټ به څنګه کوو دغسې مایکروسافټ ایکسس به څنګه کوو تھینک یو فار واچ